إبراهيم سمع محمد بن فضيل عن إسماعيل عن قيس قال عطاء البدريين 5000 وقال عمر لو فضل من فعل من بعدهم. وبه قال عطاء كان قيس وي خبرنا قيس وي يتنخاد البدريين في زدر لا حضرت عمر بزمانه قول چکم یا ساتا چه سبا مجاهدین لو تنخاور نو بدرین الى عمر سے زمانہ کیو ناقیل یو کس تجیب في زدر ورکو گور لو سرور در ورکو اور الى 5000 دا تنخاوه ورکو لولا تراحیم تبعت المال مناسبة تقشوا وقال عمر لأفضلنهم على من بعدهم تأويل الفضيلات والقرب أغلى شاكرين الرسول الذين كملوا لي أغيل الفضيلات والقرب ولن وأغيل سرور ذلك في زدنا لقد بدرين شابه. وبه قال حدثني إسحاق بن منصور قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن الزهري عن محمد بن جبير عن أبيه رضي الله عنه وعنهم قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ في المغرب بالطول وذلك أول ما وقر الإيمان في قلبي. وعن محمد بن جبير تبلاد نقل جبير ابن مطعم قال سمعت ما ورد رسول الله صلى الله عليه وسلم جبير بن مطعم يقرأ في المغرب لما قام بمالك سورة طول او اذا اول اغو داخل في ایمان دما فضلك يسمى الى سورة طول او اذا كان کوئی ماوی كده بڑی رانا وبستا کوئی ایمان میں فضلك داخل دا فيوشوا وعن الزهري ذكر تعليم نرخا او افهم کے سند دے اسحاق قال حدثنا عبد الرزاق قال اخبرنا معمر عن الزهري عن محمد بن جبير بن مطعم عن أبيه جبير بن مطعم وعليه كده غيو جملة وما قسنا دي كده جملة وسند دي النبي عليه السلام قال فرمائے لا وحتى قصارى ده بدل كده مناسبة دبا أو يا كسان في ديانه لو كان المطعم الذي جبير لا رياله جبير لا رياله كده مطعم ابن عدي يمديبه أو ثم كلمني أو بما سر خبرك لي في هؤلاء من النابل والبويا نجسوك نتنے وتوی دے اویا بندیان ولی مشرکان دی او قرآن کے اللہ فرمائی انما المشرکون نجس بدموی وتوی او بولے تو کوئی لے نجاست اعتقادی دی نجاست اعتقادی آواز نہیں بولے بہت کی دفعہ تری ہر چیز خاص کی تو نشتا یعنی کہ نہ خوشبوئی دی نہ فرشتوں دا خدای پنی دا مسلمان نہ خوشبو روان ہے اور دا کافر نہ سچے روان دے بدموئی بظاہر محمود لتركتهم له ما بدا كل قيديان فريق له الذي مطعم ابن عدي لوجنة الجبير لا الذي مصطفى صحابي جو ما خام لما تدرك إلى سورة من جوار الإيمان داخله بلما لا يعرف كما جنبه مطعم ابن عدي ما بغى فريق بيسو لا ولي لقد حضور الباقي الطائف نعم بصراه كنا ندي مطعم ابن عدي ولا آمن إذا كنت يوصلي إذا وطن نقول بيا هذه نبيا رجل دشمني نبيا ولا أمن جاور كله ولا كا مطعم ابن عدي بما بدل ولا خلاص كله رجل أو يا كسام المتفرق. وقال الليث عن يحيى عن سعيد بن المسيب دوست تعريف الإمام البخاري لقد ليس الإمام البخاري ملاقات نريش واقع في فتنة ولا صار في مقتل عثمان زمانه لقد المقتل ذا زمان كوا شيخ عثمان شيخو فلم تبق بريم نخو دي فتنه اصحاب بدر نه یو کستا دي فتنه کې بدرین ټول لاړ برکت خدای ختم کړ بدرین ټول لاړ خدا ګورې اکابر خان ولی د علی بیا موجود هم بدری دي زبیر بیا موجود هم بدری دي طلحه بیا موجود هم بدری دي قرات رسول قرات دی لګوایا اکابر ثم وقعت الفتنة الثانية لما فتنة واقع شوى جرى حرس لا يزيد مدينة منورة حملة كره دري روادي في المسجد النبوي كي من دوشه وبان دوشه ورجع ظلم شيء أبراش إن شاء الله لا واقع حملة كره أو حرس سنجستان دوي بار سنجستان كي جان شيء حركي فلم تبقي بينه وبين أصحاب الحديبية وقد بدأ فتنة كحديبية ولا كلها بركات وهم أكابر يادون ورسول يادون أكابر ثم وقعت الفتنة الثالثة قديما فتنة واحدة واقعة
درېمه فتنه واقع ده هغه پورته نه شوه. درېمه فتنه څه ده؟ د یزید سره د حضرت حسین وغیره او داسې نور اختلافات دا شروع دي. نو دا پورته نه شوه، فتنه کېږي به نه. وللناس تباهن سره دی چې د خلکو قوت شته، قوت شته خو پورته کېږي نه. څه مطلب؟ چې د مسلمانانو منځ کې جنګ او جګړې راشي، خدای برکت ختموي. بعد مناسبت ځای کې دی چې فلم تغن من اصحاب بدر شيئا او حديث معلق دي على مولانا الشيخ شبع. وبه قال حدثنا الحجاج بن منهال قال حدثنا عبد الله بن عمر النبي قال حدثنا يونس بن يزيد قال سمعت الزهري قال سمعت قرة بن الزبير وسعيد بن المسيب وعلقمة بن وقاص وعبيد الله بن عبد الله عن حديث عائشة رضي الله عنها وعن زوج النبي صلى الله عليه وسلم كل حدثني طائفة من الحديث قالت فأعملت أنا وأم مصطح فعثرت أم مصطح في ركبها فقالت تعس مصطح فقلت بئس ما قلت تسبين رجلا شهد بدرا فذكر حديث الإفك. ورسول الجواب زهري بما رسول استاذان مدى حديث أولئك سمعت عروة بن الزبير يوم عروة إذا عائشة الصديق وغير الزبير تابعين بل سعيد بن المسيب نام تابعين بل علقمة بن وقاص ليسين نام تابعين دريشو وبل عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود نام سرور تابعين من ولدي الزهري فقلم تابعين. سمعت أولئك عن حديث عائشة واقعي حديث مراد واقعة عائشة في بيد النبي عليه السلام ويتحدث الإفك دا مفصل روایت مولانا سے صبر کوي دا پورا تفصیل چټ پټ معنا دیګا. امام بخاری شرحونه دینو کې نقل کړي، چا کې مختصر او چا کې مفصل، یو د کې درې صفحې روان دي، درې صفحې راځي. کله د دوری مقوله ده، دوری وی هر یو زمانه د سبو استادانو نه کل مقوله ده چاله وایا دوری وی کل هر یو د سبو استادانو جوړوا سعید علقمه عبید الله ما تبايا في طائفة من الحديث وكبرى الحديث. عائشة حديث الكبرى جاري ولا تبجانا قالت عائشة فأخبرت لها متوجه شمزر أو أم مصلحة لا تولى تلي ودسمات إلى لا أغلى مانا وجه ودسمات إلى فكونوا دي عرب العين كانوا نبار ودسمات وإذا أم مصلح سوى أبو بكر الصديق تترون للوا عائشة دفلا تترون للوا نمو ودسمات إلى دار واپس راتو را متوجه شدو أم مصلح فعصرت تندق وخورا أم مصلح في مرتها فاخبل غرب وروني تندق بجانه شخبابون خليا ربي فيا سادر کی ان خلیات کانی سا را پریوتا فقالت تعیسا مصلح دے حلال شی خیرات ہے دا سوچ کے پراتا و دخبل زوی تندق کے وڑبا دے وصلی پر سوچ کی نابول دے گی وقلت میں بحسما قلت خلاف مرد اپنا اتسبین حمزہ مقدرہ دا بدر دوے آغیر جلتا سب نمرات خیری شاہدہ بدر دے مناسبت دبا چی مستح دے امی مستح دوے بدری فذکر الحدیث الافک نما دے استاد پارا موتا خیر وقلا فدے الزام لگو لیتے نور تفصیل براشی نوم استح بدري دي والمسيحة. وبه قال حدثنا إبراهيم بن المنذر قال حدثنا محمد بن فليح بن سليمان عن موسى بن عقبة عن ابن شهاب قال هذه مغازي رسول الله صلى ابن الله شهاب عليه مغازي وسلم. ذكر كل شاگردان دا بدر و دا احد و دا مغازي بیان کر نبی اوی هذه مغازي رسول الله صلى الله عليه وسلم. فذكر الحديث حديثنا بدر مراد دا بدر په تفصیل سره ذکر یلکه پیږي دا بدر باندې کې سوي ذکر الحديث تاج کلام عهدي کوا دا بدر واقعا فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم يلقيهم اقويته والغرزوله دا خبر بغوري ولا كوا چې قريب بدر کې ودرېده يلقيهم تلقي استقبال بمخل وقتا يلقيهم مخل ورقه حضور الفار هل وجدتم ما وعد ربكم حقا قال موسى قال نعم قال عبد الله قال ناس من اصحابه يولد اصحاب حضور الفار فرمى يا رسول الله دا يولد نو دا عمر إذا كنت بدري مرجري نونمو أتونالي حمزة مقدرة كناسا أمواتا لو سرى خبرك قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما أنتم بأسمع لما أقول منهم قبل أخلاص الشهر يلك بوئي فجميع من قول أغا شهد بدلا من قريش مهاجرين قريش ممن ضرب له بسهمه تشاري سور قريش ولا أحد وثمانون رجلا لك يا فليشي
قریش مهاجرین چې چا د کیسه ورکړی شوې د عیسی هغه څومره دي؟ شرکا نه، ځکه عثمان شریک نو او کیسه ورکړی شوې وه حضور پاک د خپلې لور د خدمت لپاره کړی شوې چې د هغه بیبي وه. وجميع من شهد بدر من قريش وقال شهود مراد حقيقي شهود ممن ضرب له بسهم يوم وكان عروة بن الزبير يقول قال زبير قسمت سهمانهم حسين مهاجرين التقسيم شنو سل شوي سؤال كوا چې مهاجرين یو اتیا تا حسين ملو شوي نو دا سل پکې دا کیمرا ده دا سلو کې سوق دو چې چا سره اسو هغه دوه ورکړي چاره د خمس نه ورکړي دي لکه علي نو کسان یو اتیا حسين ودا څو ملو شوي وای کنه سل حسين څو ملو شوي سل چاره د 80 سوال کړی شوی دا او چاره د خمس نه رسول الله مبارک ورکړی دا والله اعلم. راځه اوس وبه قال حدثنا ابراهيم بن موسى قال اخبرني هشام عن معمر عن هشام بن عروه عن ابي عن الزبير قال ضربت يوم بدر للمهاجرين ب100 سهم. ومهاجرين كم مهاجرين مراد روايه چاته حساب مقرر خلاص شو بده ذکر کړه او کسان یو نو تدبیر د تمام وکړه زبس په کومه